Bismillahirrahmanirrahim. Nananichi zamung sarakam lecture dino paike bada 9th class 1.3 exercise question number 4 mung salko padiki mung la rakli dichi if A is equal to the matrix and B equal to that, then find 3A minus B. मतलब मुंगले A और B matrix rakli di मालूम से di 3A minus B. No देखिए मालूम द purpose उदलते कि उले कमा कि 3A minus B 3A minus B आवश्यक लमा 3A minus B उलिकल दे मतलब दा दी چې دلته کې 3 لیکل شوی دی فرست پزو 3 ولیکم بیا دلته کې A دی نو د A په ځای به زه څه ولیکم A matrix موږ سره دی 1 2 3 4 5 6 بیا دې پسې موږ سره دلته کې ماینس ساين راغلی دی نو ماینس ساين به ولیکو او بیا ورپسې څه دی B matrix دی نو هغه به ولیکو B matrix موږ سره داسې دی چې -3 -2 بل بیا دی 1 -5 4 3 دینه بعد دلته کې کوم وګورو دا 3 د دې A matrix سره په ملټیپلیکیشن کې د نو لاول به موږ دا 3 د هر یو الیمنٹ سره څه ملټیپلای کو نو دا چې موږ ملټیپلای کو دا به زموږ سره داسې راشي 3 چې د 1 سره ملټیپلای شي 3 به راشي بیا چې 3 د 2 سره 6 به راشي 3 3 are 9 بشي and 3 4 are 12 بل به چې کله 3 د 5 سره دا 15 نشي دسې 3 چې بیا د 6 سره ملټیپلای شي نو دا به راشي 18 او ماینس د بل میټرکس په خپل راشي -3 -2 1 -5 4 3 اوس د دې دواړو میټرکس سبټریکشن موږ کولی شو پهله موږ نشو کولی ولې ځکه چې دلته کې 3 د دې میټرکس سره ملټیپلیکیشن کوي نو زیات سټوډنټ دا غلطي کوي چې ای دا میټرکس د دې نه ډایرکټ ماینس کی نه سبټریکشن یا اډیشن الګ کولی شي چې کله د دې میټرکس سره په ملټیپلیکیشن کې څه نه راغلی نو دلته کې 3 راغلی دی نشي کولی چې نشو اوس موږ دلته کې څه کولی شو سبټریکشن کولی شو نو سبټریکشن چې موږ کوو هغه به داسې وي 3 -3 به ولیکو بیا -3 راشي بیا به دا 6 ولیکو کرسپانډینګ الیمنټس په ماینس کېږي ماینس and -2 داسې بیا 9 -1 به راشي 12 -5 پشي بل به زموږ سره راشي 15 -4 18 نو ماینس شي 3 دینه به زموږ سره راشي دا به راشي ماینس چې ملټیپلای شي دینه پلس راشي نو 3 + 3 به ولیکو بل زموږ سره 6 ماینس چې ملټیپلای شي دا پلس شي داسې بیا 9 چې 1 ماینس کې 8 دلته کې د 12 سره نو 12 دا ماینس او ماینس چې ملټیپلای شي پلس 5 بشي او د دې نه چې موږ دا ماینس کو 11 بشي 18 نه چې 3 ماینس کو 15 به راشي دینه به زموږ سره راشي 3 او 3 چې پلس شي دا به زموږ سره راشي 6 او دغه نه به زموږ سره 8 راشي داسې دا به هم 8 شي دغه چې موږ جمع کو 17 بشي and 11 په خپل ځای راشي او دا به راشي 15 دا به زموږ سره د دې میټرکس سره راشي آنسر راشي مطلب زموږ سره د دې ټایپ اپریشن نه دا میټرکس راغلی 3A minus B چې دی زموږ سره د دې ایکوال راغلی دا به زموږ سره د دې آنسر راشي دینه بعد موږ سره راځي کوېسچن نمبر 5 دی کې وی A matrix equal to the B equal to the C matrix معلومول دی او د C د معلومولو لپاره به موږ دا اکویشن یوز کوو مطلب دلته کې به موږ ولیکو چې A plus 2B equal دی د C matrix دلته کې به موږ دا چې لیکو چې C matrix معلومول دی C matrix موږ معلومول دی لپاره موږ دا اکویشن یوز کوو دا اکویشن چې موږ یوز کوو دلته کې یو A given دی بل B given دی د B سره 2 په څه کې دی په ملټیپلیکیشن کې دی نو هم د کشانی چې کوم A matrix given دی دا به راوالو د دې په ځای به دلته پټ شي نو دا به زموږ سره داسې راشي A به ځای باندې به څه پټ شي A چې کوم matrix دی هغه دی 1 2 -3 به راشي بیا بل دی 5 0 2 به راشي او بل به زموږ سره 1 -1 +1 راشي دینه بعد به بیا څه چلو کوو دلته کې زموږ سره +2 نو دا به هم په خپل ځای راشي او د 2 سره په ملټیپلیکیشن کې B میټرکس دی نو هغه به ولیکو داسې دی چې 3 -1 2 او بل دی زموږ سره 4 2 5 او بل به زموږ سره داسې راشي چې 2 3 0
اوس دلته کې دا د سی ایکول دی دا د سی ایکول دی او دې ځای کې دا 2 د دې بي سره ملټیپلیکیشن کې دی نو دا موږ ملټیپلای کو او دا میټرکس په خپل ځای راشي 1 2 -3 بل به زموږ سره راشي 5 0 2 1 -1 1 دا په خپل ځای راشي او دا 2 به موږ ور ملټیپلای کو نو 2 چې د 3 سره ملټیپلای شي دلته کې به زموږ سره راشي 2 ملټیپلای 3 نه 6 راځي دا بل به زموږ سره -2 راشي 2 2 are 4 دسې دا چې بیا ور ملټیپلای کو 8 2 2 are 4 2 5 are 10 this is 2 2 are 4 barashi 2 3 are 6 and 2 0 are 0 equal to C اوس موږ د دې دوه ماټریکس په اډیشن وکړو نو اډیشن چې موږ د دې کو دا سه براشي 1 سره پلس 6 1 plus 6 2 plus -2 دا سه -3 plus 4 -3 plus 4 بشي بل به زموږ سره راشي 5 plus 8 0 plus 4 and 2 plus 10 براشي بل به زموږ سره راشي 1 plus 4 -1 plus 6 and 1 plus 0 equal to C matrix اوس د دې اپریشن به موږ وکړو چې د دې نه سره لا به زموږ سره C matrix شي نو دا زموږ سره داسې راشي 1 plus 6 نه راځي 7 د دې مطلب دا دی د 2 نه 2 ماینس کول دي نو 0 به راشي بل زموږ سره د 4 نه 3 ماینس کول دي نو پلس 1 به راشي بل د 5 سره چې موږ اډ جمع وکړو دا به راشي 13 د بل به زموږ سره 4 راشي 4 او دا دواړه چې جمع شي 12 داسې 1 او 4 چې جمع شي 5 راځي د دې نه چې دا ماینس کړو دا به هم 5 راشي مطلب د 5 نه د 6 نه 1 ماینس کول دي او 1 plus 0 again 1 به راشي equal to C matrix اوس موږ دا داسې هم لیکلی شو C is equal to 7 0 1 13 4 12 بل به راشي 5 5 1 دا به زموږ سره د C matrix دا راشي دلته دې نه بعد موږ سره کوېسچن نمبر 7 راځي دې کې موږ ته وایي find x y z and w دا میټریسز یې راکړي دي د دې نه به موږ څه معلومو دا معلومو چې x میټریکس په دې کې د څه مطلب سمال x دی نو element معلومولی چې سمال x به د څه ایکولی سمال y به د څه ایکولی z به د څه ایکولی او ورسره څه w مطلب د دې کې میټریسز نه به موږ سمال x y z او w معلومو دا چې موږ معلومو هم دا میټریسز به یوز کوو دا چې موږ یوز کوو دلته به موږ څنګه ولیکو دا به موږ داسې ولیکو چې 3 into x y z w دا به ولیکو بیا به زموږ سره داسې راشي x 6 بل به راشي -1 2w او پلس هغه میټریکس به ولیکو لاست کې چې کوم دی 4x plus y بل به راشي 3 plus w او په لاست کې به 3 ولیکو دا یې موږ له راکړي دي د دې نه به موږ د x y z او w معلومو نو هغه چې موږ معلومو لاول که موږ وګورو دا میټریکس زموږ سره کم پام کې دي دا 3 د دې میټریکس سره په ملټیپلیکیشن کې دي او دا دوه میټریکس د یو بل سره په اډیشن کې راغلي دي نو لاول به موږ دا 3 څه کوو دا به ور ملټیپلای کوو دا چې موږ ور ملټیپلای کوو دې نه به راشي 3x دا بل به راشي 3y دا به شي 3z او دا به راشي 3w داسې دغه دواړه میټریکس به موږ څه کوو دا به جمع کوو نو x سره به جمع شي 4 د 6 سره به جمع شي x plus y -1 سره به جمع شي 3 plus w داسې د 2w سره به جمع شي 3 اوس دا زموږ سره میټریسز راغله اوس به موږ د دې څه وکړو بای کرسپانډینګ باندې به دا موږ سالو مطلب د دې به موږ کمپیریزن وکړو نو دلته کې به زه ولیکم چې بای comparing the given matrices مطلب دا کوم چې given matrices د دې موږ څه وکړو کمپیریزن به وکړو کمپیریزن مطلب دا چې دا به زه د دغې ایکل والم مطلب فرست element په د فرست زه داسې لیکلی شم چې 3x is equal to څه x plus 4 اوس دا زموږ سره اکویشن پام جوړ شو او اکویشن پام کې موږ سره x راغلی د x موږ هم په اسانه معلومولی شو څنګه معلومولی شو x والا به موږ را شفټ کړو په x نو دا به څه راشي 3x minus x is equal to 4 د x نه د 3 نه چې 1x minus شي دلته کې به 2x پاتې شي او is equal to 4 اوس دې کې موږ سره x ویلیو معلومول دي نو زه به داسې ولیکم چې divide both sides by 2
دا بزو both side پس divide کم پر 2 باندې نو 2x is equal to 4 divided by 2 and divided by 2 دا به cancel شي x په موږ سره equal راشي د 4 مطلب یو x معلومول x موږ سره د څه equal رالی د 2 دویم به موږ اوس د دې نه دا ولیکو نو زه به داسې ولیکمه چې 3y is equal to 6 plus x plus y مطلب دا مې د کم دګې نه ولیکو دا مې هم د دې میټرکس نه ولیکې 3y به equal واخلو د ایلیمنټس اوس دلته کې y دلته هم دی دې سایډ ته هم دی نو y والا به په y پسې راشفټ شي دا به شي 3y minus y is equal to 6 plus x د دې نه دا ماینس کو نو 2y به راشي مطلب 3 او 1 دی دلته اوس x په خپل ځای نو x موږ له پکار دی x موږ دلته کې already معلوم کړی دا 2 راغلی دا 2 به د دې x په دلته پټ شي دلته زه داسې لیکلم شمه چې پټ x is equal to 2 نو دلته کې پټ شي 2 2y به equal راشي دا دواړه چې موږ پلس کو 8 بشي دې ځای کې هم دا 2 value معلومول دي نو divide the y value معلومول دي divide both sides by 2 او دا به زموږ سره داسې راشي چې 2y divided by 2 8 divided by 2 دا به cancel شي y به equal راشي دا 4 دویم variable پکې معلوم شو بل پکې موږ سره راځي z دا یو ټرم به موږ د صحیح کول واخلو د دې نو دا به زه داسې ولیکم چې 3z equal to minus 1 plus 3 plus w minus 1 plus 3 plus w دا زه داسې ولیکلی شم د دې 3 نه موږ 1 څه کولی شو ماینس کولی شو نو دا به موږ ماینس کړو دا به زموږ سره راشي 2 plus w دلته کې بس زه چې کله د z ویلیو معلوموم نو لاول دلته کې w ختمول دی w ختمول لپاره موږ سره د w ویلیو پکار او w موږ سره دلته نشته چې نشته نو مطلب w ویلیو موږ دلته نشو معلومولی چې نشو دې له به موږ سړی د z ویلیو موږ نشو معلومولی چې نشو معلومولی نو دې له موږ ایکویشن ورکو دا به ایکویشن فرست راشي اوس په دې میټرکس کې موږ سره دا 4 ټرمز چې دي دا پاتې دي چې پاتې دي نو 3w به زه equal واخلم د دغې نو دا به زموږ سره داسې راشي چې 3w is equal to 2w plus 3 به شي اوس دې کې به w والا موږ په w پسې راشفټ کړو نو دا به داسې راشي چې 3w minus 2w is equal to 3 دا 3w نو 2w minus کول نو صرف په w پاتې شي او دا به equal سره راشي د 3 دا زموږ سره w هم معلومه شوله اوس صرف څه پاتې دي z پاتې دي نو هلته کې ما تاسو ته وویل چې موږ له پکار د w ویلیو وي دا زموږ سره د w ویلیو راله دا به راولو دغې ځای کې به پټ کړو z به هم معلوم شو نو دې نه بعد به زه څه ولیکمه چې پټ w is equal to 3 in equation number 1 نو دا به زموږ سره داسې راشي چې 3z is equal to 2 plus w په ځای به زه ډایرکټ 3 پټ کړم دا به راشي 3z is equal to 5 په شي اوس دې ځای کې z سره 3 multiplication کې دی نو divide both sides by divide both sides by 3 نو دا به زموږ سره داسې راشي چې 3z divided by 3 and 5 divided by 3 دا به cancel شي د z value به زموږ سره راشي 5 divided by 3 دا ټول variable معلومولو ټول زموږ سره پاینټ شوله په لاست کې موږ دا داسې هم لیکلی شو چې د x موږ سره 2 راغلی و x is equal to 2 y equal to سره راغلی و 4 راغلی و and z is equal to 5 4 3 او بل موږ سره w هغه equal راغلی و د 3 دا به زموږ سره د دې آنسر راشي دې نه بعد موږ سره کسی نمبر 8 راځي دې کې وایي x plus y equal to this matrix and x minus y equal to this matrix find x matrix and بل y matrix مطلب دلته کې موږ له د x او د y addition راکړی دی نه دا matrix راغلی دی بل دلته کې موږ له د x او د minus د y subtraction راکړی دی نه دا matrix راغلی دی دا معلومول دی چې صرف x matrix په دسه equally او بل صرف y matrix په دسه equally دا موږ معلومو نو دا چې موږ معلومو د دې معلومولو لپاره دلته کې زه ولیکم چې adding the given matrices مطلب دا
چې دا کم میټریسز موږ لرا کړی دی یو دا x plus y بل x minus y دا دواړه به موږ څه کو دا به موږ جمع کو اوس اډیشن چې موږ کوو نو لیفت سایډ به د لیفت سره جمع کیږي رائټ په د رائټ سره مطلب میټریکس په د میټریکس سره او کوم چې دا x plus y دی دا به د x minus y سره نو زه به دا داسې ولیکم چې دا به زموږ سره راشي x plus y جمع x minus y or is equal to دلته کې ما فرست x plus y لیکل دی نو اول به موږ هغه x plus y پټ کړو زموږ سره دی 5 2 0 9 بشي بیا زموږ سره دلته کې پلس ساين دی پلس به ولیکو او بل موږ سره x minus y نو هلته کې سره 3 6 0 minus 1 به راشي اوس دا دوه میټریکس به موږ څه کو جمع وکړو دلته کې دا minus y plus y به کینسل شي یو به x پاتې شي او بل به هم موږ سره څه پاتې شي x او دې ځای کې به د 5 سره جمع شي 2 3 د 2 سره به جمع شي 6 د 0 سره به جمع شي 0 and 9 plus minus 1 به راشي دې کې به زموږ سره دا داسې راشي چې دلته کې دا x چې جمع شي دې نه به 2x راشي او دا به زموږ سره راشي دا چې جمع شي 8 راځي دا چې جمع شي 8 به راشي دلته به 0 د 9 چې موږ ماینس کړو دې نه هم 8 راځي 2x موږ سره رالی د دې میټریکس لیکل هم معلومول څه دي x میټریکس آی سره په ملټیپلیکیشن کې 2 دی نو دا موږ په دې طریقه هم ختمولی شو په ډیویژن هم ختمولی شو او په دې طریقه هم ختمولی شو چې ملټیپلای بوث سایډز by 1 over 2 مطلب د دې 1 over 2 per reciprocal به both side د 2 per reciprocal به both side multiply کوو دا موږ سره 1 over 2 دی نو اوب زه داسې ولیکم چې 1 over 2 multiply 2x is equal to 1 over 2 او څه به ولیکو دا میټریکس به ولیکو نو میټریکس موږ سره داسې دی چې 8 8 0 8 به شي دلته کې دا 2 2 به کینسل شي صرف پاتې شي x میټریکس او دلته کې به دا 1 over 2 multiply کوو نو دا به زموږ سره راشي 8 over 2 دا به هم شي 8 over 2 0 over 2 and 8 over 2 دې نه به زموږ سره داسې راشي چې 8 چې په 2 ډیوایډ شي دې نه 4 راشي بل به هم 4 راشي دا به زموږ سره 0 راشي 0 چې په 2 ډیوایډ شي او دا به هم 4 راشي دا زموږ سره راغلی x میټریکس موږ ته څه ویلي یو x میټریکس معلومول بل y x موږ سره دا راغلی اوس په موږ څه معلومو دې نه بعد به موږ y میټریکس معلومو د y میټریکس معلومول لپاره موږ دا هم یوز کولی شو مطلب دا ایکویشن او ورسره دغه ایکویشن هم چې کم هم آسان وي تاسو یوز کولی شئ نو زه به څه وکړم دا میټریکس به یوز کوم نو دې نه بعد زه داسې لیکلی شم چې now we find matrix x مطلب matrix y اوس به موږ معلومو matrix y چې معلوموي دا میټریکس راواله دا دلته ولیکئ x plus y equal to 5 2 0 9 دا به داسې ولیکو بل دا به زموږ سره راشي مطلب دې کې y میټریکس معلومول دی x په ختمو نو x په هغه سایډ ته شفټ شي مطلب دا به رائټ سایډ ته شفټ شي نو رائټ سایډ ته دا موږ شفټ کړو دا به زموږ سره داسې راشي چې y is equal to 5 2 0 9 به راشي او بل به زموږ سره داسې راشي دلته کې دا x چې هغه سایډ ته شفټ شي نو ماینس به شي مطلب ماینس x به راشي اوس دغه ځای کې موږ سره x میټریکس شته دی راغلی دی نو د دغې x په دی به زه دا میټریکس راوالم دا به زه د دغې x په دی باندې پټ کړم نو دا به زموږ سره داسې راشي چې 5 2 0 9 او ماینس x میټریکس په ځای به څه پټ شي دا یو میټریکس نو دا به زموږ سره راشي 4 4 0 and 4 اوس دا سمپل سبټریکشن کول دی نو د دې موږ سبټریکشن وکړو د 5 نه 4 ماینس شي بیا 2 minus 4 0 minus 0 and 9 minus 4 دې نه به زموږ سره راشي y is equal to 5 نه چې 4 minus شي 1 به راشي د دې نه به د 4 نه 2 minus کول دی 2 به راشي خو ماینس والا انسه ګریټر ده نو ماینس ساین به ولګي او 0 نه چې 0 ماینس کې د 4 نه چې 5 ماینس شي د 9 نه چې 4 ماینس شي نو دا به زموږ سره راشي 5 او دا به زموږ سره د دې کوېسچن آنسر راشي موږ ته څه یاد کړو یو x میټریکس معلومولو او بل y دا زموږ سره x راغلی او دا زموږ سره y موږ سره دلته کې اډیشن ګیون راکړی و خو ځان له ځان له میټریکس څه دي x دا دی y دا دی که موږ د دې دواړو اډیشن واخلو نو زموږ سره به دا میټریکس راځي یا که پرس که موږ د دې دواړو سبټریکشن واخلو نو د دې سبټریکشن نه به څه راځي دا میټریکس به راشي نو دا زموږ سره د دې انسر و